السلام علیکم ملګرو د جمیر وز چې کله هم راشي په اغه وز عمران خان ته یو غټ ریلیف ملاویږي د جمیر وز اسې هم بختور ده خو چې کله نه د پی ټی ای او د پی ډی ایم د جنگ شروع شوه دي نو په هر جمعه باندې عمران خان د پاره یو خوش خبری راځي نن هم د جمیر وز د نن د جمعه پر ورځ عمران خان په حق کې یو ځل بیا ډیر غټ فیصله چیف جسټس اف پاکستان عمر عطا بندیال وکړه کله چې د پی ډی ایم او عمران خان لړۍ شروع شوه ده د جمیر وز د عمران خان د پاره همیشه یو خر وز یو بختور وز تیګی الډی د بستول مسلمانانو د پاره یو بختور ورځ ده اوس چیف جسټس کومه فیصله کړې ده په غی باندې راځو چې هغه د عمران خان د پاره یو ډیره فائدمن ده ثابت دی شي او د مسلم لیگ نون د پاره دغه فیصله چې کومه ده ډیره خطرناکه فیصله ده جی چیف جسټس عمر عطا بندیال ریویو اف ارډر اینڈ ججمنٹ کل عدم قرار کړو دا مخکې یو اکټ جوړ شوی چې د پی ډی ایم حکومت جوړ کړو جی د خپل ریلیف د پاره غی د پاره په کومه فائدې په دې اکټ کې په غی ڈسکشن کو جی ریویو ایکٹ سے شے دے پدے بانے ہم ڈسکشن کو دا یو ڈیرا غٹا فیصلہ او دا عمران خان پا حق کی اوشوا دے فیصلے سرا نن لکھتا تکلیفات شروع کی دے شی تکلیفات زیادتی دے شی او دا نواز شریف چی کم انا اہلی دا اگا برقرار پاکت کی دے شی او دا پاکستان تا دا نواز شریف راتلو دروازی ہمیشہ بندے دے شی اس دا خبر ډیر وړه غونته ده چې مطلب تاسو دا دغه وګورئ دا سټیټمنټ وګورئ چیف جسټس عمر عطا بندیال ریویو اف ارډر اینڈ ججمنٹ کل عدم قرار کړو ریویو اف ارډر اینڈ ججمنٹ دا یو وړه غونته مطلب یو فکر را خو دې شاله چې کومه کہانی ده هغه وره جی دې فیصلې سره پی ټی آی ته یو نوې ژوندګي ملاوي دی شي او نون لیگ ته نور هم ټربلز تکلیفات زیاتې دی شي سلور غټي خبرې به د عمران خان په دشمنانو امپلیمنٹ کیږي دې فیصلې سره خو ټول نه پیله دا اکټ څه شی دی په هغه خبره کو دا ریویو اف ارډر اینڈ ججمنٹ څه شی دی په دې باندې خبره کو دا اکټ چا جوړ کړو او دا اکټ ولې مسترد شو دا فیصله په 19 جون باندې دریو ججانو کړو جی ریویو دا چکم ریویو اف ارډر اینڈ ججمنٹ دا دې فیصله په 19 جون باندې دریو ججانو کړو عمر عطا بندیال پکې هم شامل او منیب اختر پکې هم شامل او خو زیاته کاروي پکې اجاز الحسن صاحب کړو ریویو اکټ مطلب دا چې کم د سپریم کورټ فیصلې وی هغه ته ریویو کول شي مطلب سپریم کورټ چې کم نواز شریف دنا اهلی فیصله کړو نو دای دا اکټ جوړ کو پی ڈی ایم شہباز شریف دا اکټ جوړ کو چې مونږه غا فیصله ریویو کو دا غا فیصله مونږ چینج کو یو قسم لا او ریورس کو دا دې مطلب دا رې چې سپریم کورټ کومه فیصله کړې دا غا ریویو کول شي او ریورس کول شي مطلب نواز شریف نا اهلی یا جانگیر ترین چې کومه نا اهلی دا ریورس یو قسم لا دې مطلب دا چې دای دا اکټ جوړ کړو خدا اکټ ان لیگل دې سنگ ان لیگل دا فیصله د نون لیگ په حکومت کې شی او د نون لیگ دا کوشش چې نواز شریف واپس شي اور نا اهلی ختم شي اوس ریویو اکټ په وجه د نواز شریف نا اهلی ختمول غوستل اور عمر عطا بندیال دا فیصله کل عدم قرار کړه دا عمر عطا بندیال یو ډیر غټ اکټ منظور کو دا فیصله چې کوم شی و در پاکستان د آئین خلاف شی و څنګه شی و نن د دې فیصله شو فیصله کې دا خبره او شو چې ګورنمنت هیڅ کله هم اکټ نشي منظورولې اکټ شي منظوریږي کنه چې کله هم یو ملک ته اکټ منظورې نو ته په آئین کې ترمیم کې دستا په آئین کې چې کوم اکټ نو ویغه ته په سپریم کورټ نشي امپلیمنٹ کولې یعنی نون لیگ ایک لکا نون لیگ ختم سنگ ایک جوڑ کرو مطلب دا نون لیگ چی پا گورنمنٹ کی زمون پا رولز ان ریگولیشن کے دا ایک نشتا دا نون لیگ سنگ جوڑ کرو دا کار دا سپریم کورٹ دے دا کار ایک جوڑول دا را سپریم کورٹ کار دے وکا دا سی ایک حکومت منظور ہے انو آگے دا پارا بڑھوں بے پا آئین کی ترمیم کوي جی پہلا بتا آئین چینج کې آئین کې به دغه شی وره چې موږ دا اکټ دا کو دا 1973 آئین زموږ په ملک چلی نو بیا بتا آئین کې هم ترمیم کې چې ته داسې یو اکټ یو حکومت جوړای کړه نو بیا باغه په آئین کې ترمیم کوي او آئین کې ترمیم دومره اسانه خبره نه ده جی اوس دې فیصلې سره نون لیگ ته څه نقصان رسېدې شي عمران خان ته کومه فائدہ ملاوي دې شي پاغي باندې اوس خبره کو چې عمران خان د کمی فائدې دی نو لیک سنگ غرق شو دی فیصله سره ټونه پہله خبره دی فیصله سره چیف جسټس عمر عطا بندیال حکومت پی ڈی ایم حکومت ته خو اوخوله چې هر څه به د ملک د قانون او د آئین مطابق کیږي بلکې د ستاسو په مرضی باندې بند کیږي دا اکټ چې جوړ شوی او دا پی ڈی ایم حکومت په مشوره په صلاح باندې جوړ شوی خو دلته عمر عطا بندیال یو ځل بیا هغه پی ڈی ایم حکومت ټولنې ته وی کومه ټولنه چې پرون اسمبلی تحلیل شوه هی لوی چې باچا غورې ملک په موږ په آئین باندې چلو ملک په موږ په قانون باندې چلو دا نه چې د ستاسو څخه یا به تاسو په ملک کې امپلیمنٹ کوئ دویمه کومه خبره ده نواز شریف ملک ته واپسی یو ځل بیا ناممکنه شوه او نواز شریف نا اهل پاتې شو لکه الډی فیصله شوی نواز شریف د نا اهلی فیصله شوی ده د دا اکټ منظورولو ریویو کول وی دغه فیصله ریویو کول خو دغه ریویو اکټ ججمنټ چې کومه فیصله هغه ولنن چیف جسټس عمر عطا بندیال کل عدم قرار کړی جی بلکې دریمه غټه
فوجي عدالتونو فیصلے با هم متفقہ طور باندې ټول خلق ایک طول مطلب چیف جسٹس یا سمرا هم کسانی اب قابل قبول وی دا فوجی عدالتونو فیصلے اس چی سمرا هم دا ملک فیصلے کی گی اگر با دا آئین اور دا قانون مطابق کی گی دا حکومت پکے حس قسم کار نشتا تھے اس مطلب دیزی که دا نواز شریف دا پارا دا ملک تا واپس رات لو چکم دروازی وی اگر ہمیشہ دا پارا بند دکڑلے شوی ہمیشہ دا پارا نواز شریف چکم دے نا اہل پاتر شو نواز شریف چکم چپٹر دے اگر کلوس کڑلے شو چونکہ دا پی ڈی ایم دا خپل ریلیف دا پارا دا سی دیر کمانین جوڑ کردی دی بیل خود چی کلا خود چی پی ڈی ایم حکومت راگو تقریبا پا پاکستان سولا میاشتی حکومتو که پا سولا میاشتی که شاہباز شریف کنور سوک لوکون نکل خو پا خپل خاندان چی دا اگر سمرا کیسی زواغا کیسی زیتول ختم که دا یو کنوری کسی کردی یو کسی ندی کردی خو خپل کیسی زیتول ختم که نو شاید اگر اپڈیٹ سو تاو سر امی شریک کو دا ویڈیو کتلو زیاد تمنانا ویڈیو مخی ملگرو سر شریک کئی جنید خان افیشل چینل هم سبسکرائب کئی پیج هم لائک کئی وسلام